مفتی عزیزرحمن سے پولیسو گرفتار کو او دای څنګه گرفتار کو او په کم ځای کې گرفتار کو راځي مینوړو ټول معلومات تاسو ته په دې ویډیو کې کوم زموږ د ویډیو د سره تر اخره پورې چې تاسو ته پوره معلومات ورسی دې معلومات نمکه ز تاسو ته د یادګینو کوم تاسو کو چیرې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوی وي چینل هم نوی سبسکرایب کړم مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې اوسه د ټلې نشان وه چې خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي عزتمن د په سوشل میډیا باندې هغه ویډیو وایر شوی و چې کوم ویډیو کې د تخپل شاګرد سره بد عملی کړو چې هغه شاګرد ته د دزبی په خپل باندې به هم د ملک دمکې نه وای کړو او ویل چې کو چړ ته تام خرځه کې سی کو نو تام وښ نو زکه چې تاسو مونږ پلان په شان مونږ باندې او شرمول او تاسو مونږ د پلان نه ویډیوګان کړی او هغه ویډیوګان ته به په سوشل میډیا باندې شیر کړی چې دغه ویډیوګان د لاس زمون پلان ته غټ مصیبت مخې ته پیښ شوی دی رحمان مفتی عزیزرحمن ته گرفتار شوی دی او پولیسو بوتل دی پولیسو سره عزتمن دلته ټول نه غټه سزا ورکړي شي زکه چې د د لاس ټول مفتین نوم بدنام شولو ټول د شانتی نیوی دا یو نیم پکې دغه شانتی وخی جی او شیطان په زور وشي او غلط کار ته لاس واچوي نو ونه زمونږ د سانه نه معلومات د دې پورې د نیوی معلومات په اړه د ساره زمونږ د سوپر کلیک چینل د ساره سبسکرایب کړئ خو کې او ساده ټلې نشانه وه چې خا یو نیوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.